بسم الله الرحمن الرحيم po nanani lecture ki munga the KPPMS 2018 chekam da pukhto paper raglew da hari analysis ko aw da din munga andaaza lagaw che da pukhto paper pa kam pattern jugegi kam kam angles ne chekam le padi ki questions rasi no aga munga pa nanani lecture ki guru دغه سیریز چې کوم دی لیکچرز دی دا به مونږ جاري ساتو او زه داسې نه وایم چې د دې لیکچرز نه به ستاسو 100% پیپر کور شي خو البته دومره به وي که چا د پښتو پیپر ته تیاری نه وي کړي او دا سیریز د لیکچرز د هغوی وګوري نو امید دی چې هغه به د پښتو پیپر ښه اټمپټ کوي زه د خپلو هغه ټولو ملګرو ډېره زیاته شکریا دا کوم چې زما سره د سی ایس ایس او د پی ایم ایس په پریپریشن کې تر څنګ دي او هغوی دغه د پښتو د پریپریشن دا لیکچرز زما په اوږو بار کړي دي زه کوشش کوم چې زه دا تاسو ته اسان کړم او د خپل وس مطابق چې زما نه څومره کېږي ما سره څومره معلومات دي د پښتو حوالې سره د لیکلو زه به یو لیکچر چې کوم دی د لیکلو په حوالې سره هم اپلوډ کړم چې موږ به څنګه لیکل کوو څرنګه اپروچ په کار دی د لیکلو دا به انشاءالله د تاسو سره شیر کړم نننی لیکچر کې موږ سره ګورو چې زمونږ د پښتو پیپر څنګه جوړیږي نو د دې نه اول مونږ د دې پښتو سلیبس ګورو د پی ایم ایس د کی پی پی ایم ایس د پښتو کوم سلیبس دی نو هغه تاسو کتلی شئ چې په دې سلیبس کې دا مونږ ته ډېر شارټ ښکاري خو چې کله داسې سلیبس شارټ وي نو دې کې بیا خلک کنفیوز وي کنفیوز داسې وي چې دې کې بیا د پیپر پته نه لګي مطلب دا چې سب هیډینګس نه وي نو خلکو ته پته نه لګي چې د کوم انګل نه کوشچن راتلی شي نو په داسې کنډیشن کې بیا مونږ د پریپریشن طریقه کار داسې وي چې بیا مونږ پاس چې څومره پیپر شوي وي د هغې نه مونږ انالیسس کوو د هغې نه مونږ انټرپریټیشن کوو اندازه لګوو چې څرنګه کوشچنس چې کوم د اکزامینرز په پیپر کې راولي نو دغه شان ما هغه انالیسس د 2018 پیپر مطابق کړی دی هغه زر تاسو سره شیر کوم نن او د دې نه علاوه به زه د 16 او د 13 چې کومې پیپر شوي دي د پی ایم ایس د پښتو هغه به هم زه تاسو سره شیر کړم چې د دې سلیبس مطابق دوی څنګه کوشچنس جوړوي او بیا به زه کوشش کوم چې زه په دغه کوشچنس کې څه کوشچنس ریټن بالکل اټمپټ کړم او هغه به هم زه تاسو سره شیر کړم چې داسې انګلز نه بیا د دې انسرز چې کوم دي هغه لیکلي نو تاسو وګورئ په دې کې لیکلي دي پوینټ نمبر 1 چې زموږ سره کوم دی نو ایس ای ان پرومیننت ورکس اف پرسنالټیز ان رایټرز چې څومره د پښتو شخصیت دی د لټریچر د پښتو ادب یا کوم لیکوال دی په هغه باندې ایس ای راتلی شي پاسې باندې چې په هغه باندې موږ ته وایي چې په هغه تاسو مضمون لیکئ لکه د مثال په تور خوشحال خان خټک دی رحمان بابا دی کبیر حمزه خان شینواري بابا که د دې نه علاوه نور څومره شاعران دي زموږ سره په پښتو کې غني خان بابا دی نو په دې باندې راتلی شي چې د دوی ادبي خدمات څه دي په دې باندې تاسو مضمون لیکئ دا پاسیبلیټی شته ځکه چې په سلیبس کې کې ونه دي د دې نه علاوه دویم نمبر لیکلی چې ترانسلیشن اف انسین پیسیجز فرام پښتو انټو انګلیش ان اردو دا کوېسچن ریپیټډ کوېسچن دی دا خامخا په پیپر کې راځي چې موږ ته د انګلیش یو پیسیج کې ونه او هغه مونږه چې کوم دی د پښتو نه انګلیش ته ترانسلیټ کول او د انګلیش نه پښتو ته ترانسلیټ کول دا بالکل په پیپر کې راغلی دی زه به تاسو سره اوس شیر کوم بیا فور نمبر تاسو کولی جنرال کوېسچن on evolution and criticism of Pashto prose and poetry. نو کې دې چې موږ له پروز راکړي نثر راکړي د ادب دوی سی دی غټي یو ته موږ وایو نظم بل ته موږ وایو نثر نو پروز چې کوم دی د هغې حوالې سره موږ سره پیپر کې کوېسچنز راغلي دي یعنی د دې د ایولوشن مطابق کوېسچن چې یعنی د دې د دې سنف که هغه ناول دی که هغه افسانه ده که هغه په نظم کې یو قسم دی نو د دې ایولوشن څه دی مطلب د دې ارتقا سره دا پښتو ته د کم یوې ژبې نه راغلی دی لکه فار اگزامپل یو پیرا کوشچن کې داسې راغلی دی چې ناول د ناول په ارتقا باندې تقریبا
کریسچن راغلی دی چې دا پښتو ته ناول د کوم ژبې نه راغلی دی. یا په دغه شان کوشچن پاسیبل دی چې پښتو ته افسانه د کومې ژبې نه راغلې ده. لومړۍ افسانه په کومه ژبه کې لیکلی شوې او بیا پښتو ته څنګه راغلې ده؟ نو دا د ایولوشن سره ریلیټډ کوشچن داسي. یا چې کوم دی نظم ټایپ سره دغه شان چې کوم دی پاغې کریټیسیزم راتلی شي چې تاسو په دې باندې تنقید وکړئ چې په دې کې څه خامیانې دي څه خوبیانې دي هغه ډسکس کړئ. بیا د دې نه علاوه چې کوم دی په 5 نمبر کې تاسو ګورئ فاک لیټریچر چې کوم دی یعنی انټروډکشن آف ټپه. ټپه څه ته ویلی شي؟ چاربیت څه ته ویلی شي؟ لوبه څه ته ویلی شي؟ نیمکۍ څه ته وایي؟ سندره څه ته وایي؟ د دې سره سره بدله څه ته وایي؟ او انکلوډینګ فاک سټوریز چې کومې فاک سټوریز دي نو دې ته موږ په پښتو کې بیا فولکلوري ادب وایي. نو د فولکلوري ادب حوالې سره به زه تاسو سره لیکچر شیر کړم. هغې کې به زه تاسو سره په دې باندې پوره ډیټیل سره خبر وکړم چې فولکلوري ادب څه ته ویلی شي، د کومې ژبې ټکل دی، د کوم ځای نه راغلي دي. اول به په دې باندې بحث وکړو، بیا به چې کوم ځای په دې باندې ټپه څه ته وایي، چاربیت څه ته وایي، لوبه، نیمکۍ، سندره، بدله. په ادب کې چې څومره اهم اصناف دي زه به په هغې باندې تاسو سره لیکچر شیر کړم. دومره به وي چې تاسو سره به څه نه څه کنټینټس وي چې تاسو په پیپر کې لیکل وکړئ. اوس راځو د 2018 پیپر چې د پښتو کم راغلی دی د هغې انالیسس کوو. نو په پیپر کې به زموږ سره ټوټل 8 کوېسچنز وي. په 8 کوېسچن کې به زموږ سره لومړی چې کوم کوېسچن وي فرسټ، هغه خو جی موږ ته پته ده چې دا به زموږ سره د ایم سی کیوز کوېسچنز وي، صحیح انتخاب کول وي. نو د هر کوېسچن به 20-20 مارکس وي، د 100 نمبرو پیپر به وي. نو چې 8 کوېسچنز راغلي دي نو چې یو تی د ایم سی کیوز لري شي، نو ټوټل به زموږ سره بیا 7 کوېسچنز نوري. په هغې 7 کوېسچن کې به موږ څلور اټمپټ کوو. ټیک شو، لومړی لازمي وي ځکه چې دا به ایم سی کیوز 20 ایم سی کیوز وي. نو په دې کې به موږ د صحیح جواب منتخب کوو، صحیح جواب انتخاب به کوو. څنګه چې زموږ سره د مثال په طور تاسو وګورئ، ګجرې د چا د افسانو مجموعه ده. دا تقریبا د 2016 پی ایم ایس پښتو پیپر کې دا ایم سی کیوز کې راغلی چې ګجرې د چا د افسانو مجموعه ده. دا د قلم در مومن صاحب د افسانو مجموعه ده. دغه شان ایم سی کیوز به زموږ سره راځي. 20 ایم سی کیوز به د یو ملټیپل چایس کوېسچن یو نمبر وي. ټیک شو، نو ټوټل 20 ایم سی کیوز به 20 مارکس په ویدا به وړومبی کوېسچن وي د پیپر، او دا به کمپلسري وي، لازمي به وي. ټیک شو، د دې نه علاوه کوېسچن نمبر 2 د هر کوېسچن به 20-20 مارکس وي. ټیک شو، 20 نمبرې به وي. سوال نمبر 2 چې کوم دی، د شلو نمبرو سوال دی، نو په دې کې به زموږ سره وي انګریزي عبارت پښتو ته ژباړل. د نموله به د انګریزي یو پیسج راکړي، هغه د انګلیش پیسج به مونږ ټرانسلیټ کوو، ژباړل یې نه ټرانسلیشن کول، هغه به مونږ د انګلیش نه پښتو ته ټرانسلیټ کوو. ټیک شو، یعنی ترجمه کول. ټیک شو، نو بیا به د دې پارت سره یو خو به د انګلیش مونږ سره یو پیسج پیوني یو عبارت، هغه به مونږ پښتو ته ټرانسلیټ کوو، او د دې سره 15 متلونه به د انګلیش ګیوني، هغه 15 متلونه کې به مونږ درې پښتو ته ټرانسلیټ کوو. ټیک شو، انګلیزي ته ژباړل، پښتو ته ژباړل. کوېسچن نمبر 2 کې دا انګلیزي ته نه پښتو ته، یعنی انګلیزي عبارت به پښتو ته ټرانسلیټ کوو، یو انګلیش پیسج به ګیوني، هغه به پښتو ته ټرانسلیټ کوو، او دا لري سره به 15 متلونه د انګلیش ګیوني، هغه 15 متلونه کې به درې مونږه پښتو ته ټرانسلیټ کوو، یعنی یو پیسج ټرانسلیټ کول، او د دې سره بل پورشن مخامخ وي، هغه کې به 15 متلونه ګیوني، او له 15 کې به مونږه درې پښتو ته ټرانسلیټ کوو. ټیک شو، یو د 20 نمبر کوېسچن بدلی، دغه شان یو د 20 نمبر کوېسچن بدل دغه 2 نمبر کوېسچن په شان وي، خو د دې الټه وي. د نړۍ کې به موږ د پښتو د انګلیش د انګلیش پیسج راکړي، نو په دې بل کې به موږ بیا د پښتو پیسج راکړي، د پښتو عبارت پر راکړي، یو پیراګراف پر د پښتو راکړي، او نو تبو وي چې د پښتو دا کیون پیراګراف چې کوم دی دا تاسو انګلیش ته ټرانسلیټ کړئ. ټیک شو، نو دغه شان بیا موږ پینزه د پښتو متلونه راکړي په دې کوېسچن کې، او په دغه پینزه د پښتو متلونه کې به موږ درې
انګلیش ته ترانسلیټ کوو. یعنی دا دوه کوشن دی یو بل الټی دی. یو کې به د انګلیش پیراګراف راکړي پښتو ته ترانسلیټ کوو او دا هغه سره به پیډه متلونه ګیومي هغه پیډه کې به درې پښتو ته ترانسلیټ کوو. بیا دا هغه سره ډایرکټ بل کوشن دی هغه کې به د پښتو یو پیراګراف ګیومي هغه پیراګراف په انګلیش ته ترانسلیټ کوو او پیډه متلونه ګیومي د پښتو په هغه کې به درې انګلیش ته ترانسلیټ کوو. دا به 20 مارکس دی. بیا د دې نه علاوه سوال نمبر سره هم د 20 نمبر وټی شو نو هغه کې د اوسه پورې چې کومې کوشن راغلي دي د مونږ ته ویل چې د خوشحال خان خټک شاعرۍ باندې سوال راغلی دی. هغه د ته د خوشحال خان خټک د شاعرۍ په حوالې سره هر قسمه کوشچن راتلی شي. څنګه چې مونږ د اوږدو په پیپر کې د علامه اقبال څومره شاعري ده د هغه څومره خدمات دي څنګه چې مونږ په اردو کې هغه په هر پیپر کې وینو نو داسې خوشحال خان خټک هم زموږ سره د هغې اهمیت مطابق چې کوم دی په پښتو په پیپر کې به د خوشحال خان خټک په حوالې سره خامخا کوشچن راځي. څنګه چې د علامه اقبال امپورټنس دی په اردو کې نو دغه شان د خوشحال خان خټک زموږ سره په پښتو کې خدمات دي او په پښتو باندې د دې شخصیت ډېرې سنات دي نو په دې وجه باندې د ته مطابق کوشچن ضروري دی. چې د 20 مارس په ته د په حوالې سره کوشچن راځي هغه به د په شاعرۍ د په خدماتو په هر قسمه د هر انګل نه کوشچن راځي. بیا دا شرط چې کوم دی د دې سره بل کوشچن چې د 20 مارس راځي هغه د اوسه پورې چې څومره تاسو په پیپر یو وګوري نو دا شرط چې سم خوشحال خان خټک دی نو دا شرط عبد الرحمن بابا دی چې د شاعرۍ په مجرد د کپ جمعات دی یعنی اولسی شاعرۍ ده هر چاته د رحمان بابا سره سره شاعرۍ نه ده نو ډېر اهمیت لري د ته هم زموږ سره صوفیانه او اخلاقي ډول چې کوم دی ډېر شاعرۍ موجود ده نو د دې حوالے سره هم چې کوم دی کوشچنز امپورټنت دي. دا د 2018 په پیپر کې په دې باندې کوشچن راغلي دي. عبد الرحمن بابا باندې هم کوشچن راغلي پنځم نمبر دغه شان چې کوم دی په پیپر کې شپږم نمبر کوشچن چې کوم دی 20 مارکس دی هغه په فولکلوري ادب راغلي دي. چې فولکلوري ادب سره ریلیټډ کوشچن دی چې فولکلوري ادب څه ته ویل بیا په معاشره کې زموږ سره د دې سو دا پتا سولې دی شي نو د دې سره ریلیټډ هم کوشن راغلی چې فولکلوري ادب څه ته وي نو په دې باندې به مونږ ډیټیل سره واس کو چې فولکلوري ادب څه ته وي د کوم ځای به ټکې نه معنی څه ده او کم کم لټریچر ته مونږ فولکلوري لټریچر وایو په تو کې ټکشن بیا هغه کې چې کوم دی د دې نه علاوه مې زمو سره بل کوشن چې کوم سیمه نمبر کوشن دی هغه د پښتو ناول په تاریخ راغلی چې د پښتو ناول یعنی پښتو لیټریچر ته ناول څنګه راغلی د تاریخ څه دی نو که تاسو هغه سلیبس کې وګورئ نو هغه کې مونږ ته ایولوشن او پروز اینډ پویم اینډ کریټیسیزم یاد کړی دی. نو دا اوس دلته کې په پروز کې بیا په ناول د ناول ایولوشن زموږ سره په پټه کې د 20 مارس راغلی چې پښتو ادب کې ناول د کومې ژبې نه راغلی دی د تاریخ څه دی زه دې هم ولي سره د 20 نمبر کوشن راغلی بالکل د سلیبس مطابق دا شان چې کوم دی او وی مونږ ته ویل چې نظم راتلی شي اس ار راتلی شي په پرومننت پرسنالټی باندې او پرایچرز باندې نو هغه قسمه نظم له مونږ سره راغلی دی خو هغه کې رایټر نه دی منشن کړی. دا رایټر اختیار مونږ لره کړی چې تاسو د کوم پرسنالټی د کوم رایټر په نظم او یا دغه په چاربیت باندې مضمون یې کړی شي نو وای چې کوشن دا سیدی چې چاربیت یا په نظم باندې تاسو ته کوم خوښ لیکوال دی یا کوم پرسنالټی د کوم رایټر دی دا یې مطابق تاسو یو نظم نوما جواب ولیکئ. مطلب یو نظم ټایپ راغلی چې تاسو هغه باندې سوري یو مضمون نوما ټایپ کوشن راغلی چې تاسو هغه باندې یو مضمون ولیکئ نو باندې کې بیا تاسو سره چایس دی چې تاسو ته موجوده رایټرز کې کوم خلی کوالیږي چې تاسو ته پته ده چې د نظم لیکوال یو دی کولې نظم کلی شي او د په نظم کې مهارت دی نو بیا موږ چې کوم دی د هغې شخصیت د نظم سره ریفرنسز ورکو کم سه کم چې موږ ته د هغې صحیح شاعري یاد وي که شاعري یاد وي نو چې موږ ته کم سه کم دومره یاد چې د په نظم کې په کم اړخ باندې کار کړی دی ته په مورا نظم کار کړی دی ته په ذات نظم کار کړی دی ته په مسلمس
مسدس ديفرنت تايبس چکن د نظمونه دي د پهاله نظمونه کې په کوم اصناف باندې زیات کار کړی دی نو بیا دغه چکن دی دا ضروري ده نو د دې نه د دې سره چکن دی زموږ سره دا اته کوشچن په پیپر کې وي کوشچن نمبر 1 چکن دی هغه ام سی کیو زی بیا چې ون کوشچن دی شي ټوټل 7 کوشچن پاتې شي په دې 7 کوشچن کې زموږ سره د 20 مارکس چې کوم 7 کوشچن دی په دې کې 4 کولی نو 80 مارکس د دې 4 کوشچن شي د ایم سی کیو 20 مارکس شي جنرال انټروډکشن باندې د دې پیپر والی سره وکړو که د چا څه کوشچنز وي نو زما سره په دې چینل باندې تاسو خپل کوشچنز شیر کولی شي او امید دی زه کوشش کوم چې څومره اسان کېدی شي زما دا لیکچر تاسو ته اسانوم د پښتو د لیکلو په حوالی سره به زه تاسو سره لیکچر شیر کوم چې تاسو به لیکل څه کوئ یو څو مین ډفرنسز دي په پښتو کې او په اردو کې زه ملګرو ته بار بار دا خبر کوم چې کومه د اردو لیکل څوک کولی شي هغه ته د پښتو لیکل ډېر اسان دي یو څو خاص ډفرنسز دي یو څو خاص دغه دي فرق دی زموږ سره په پښتو او اردو په لیکلو کې هغه به زه تاسو ته په بل لیکچر کې شیر کړم او انشاءالله تاسو به د پښتو رایټنګ زده کوئ څنګه چې د اردو لیکل کېږي داسې به د پښتو لیکلو کې خو چې هغه کوم ډفرنسز دي هغه موږ وپېژنو بیا به موږ د پښتو په لیکلو کې عزت وپېژنو ټیک شو نننی لیکچر ما سره په دې باندې خپل فیډبیک خامخا راکړي او امید لرم چې ټول ملګري به د دې لیکچر نه مستفید شي. د الله په امان. السلام علیکم.